اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. دا خبر من ذكر قلوا چپدی سور بقرہ کی واللہ جل جلالہ د بنی اسرائیل او د شپګو ډلو بیان کړي. د دې ځای پورې الله جل جلاله د لومبنې ډلې بیان وکړو او دا غي دوه درې غټ جرمونه بیان کړل چې غي بخپل انبیا قتلول او د الله د آیاتونو به انکار کړو. اوس ورپسې الله تعالی د دویمې ډلې بیان کړي چې په دې کې درې خباستونه الله تعالی د دوی د مشرانو بیانوي او څلور خباستونه د موجودینو بني اسرائیلو بیانوي. هغه درې خباستونه جرایم چې د یهودو مشرانو کړي وو هغه الله دلته ذکر کوي. لومبی نمبر په هغې کې څه شی وو چې تاسو الله سره وعده وکړه په پورا کولو د احکامو د تورات باندې او بیا مو هغه وعده ماته کړه او د هغې د پورا کول نه مو انکار وکړو. دویم نمبر وعده دا وه چې موسی علیه الصلات والسلام ته الله تعالی حکم وکړو چې تاسو یو غوا لاله کوي نو پکار دا وه چې تاسو ډایرک غوا لاله کړی وي. تاسو پکې چوچ را شروع کړل څنګه غوا لاله کو ولې لاله کو د څه دپاره یې لاله کو. دا د دوی دویمه جریمه وه. او درېمه جریمه نقصان د دوی دا و وایس قتلتم نفس دوی یو نفس قتل کو د هغه د قتل نه بعد بیا انکار هم کو چې دی موږ نه دی قتل کړی بلکې تهمت یې لګاو په بل چا باندې راړول غوښتل. نو په دې نوح کې په دې بیان د بنی اسرائیلو کې الله تعالی د دې درې خباستونو او جرایم ذکر کړي. لومبی نمبر د وادی نه انکار، دویم نمبر چې کوم دین هغه بیا د غوا الالولو کې ټال مټول، او دریم نمبر چې کوم دین هغه قتل د نفس وکړو بیا دې نه انکار کړو. نو لومبی نمبر الله ذکر کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. وإذ یاد کا وقت اخذنا چی واغستی دا منگا میساککم پخوادستا سنام میساککم پخوادستا سنا مضبوط وادا آپ سمانی وا بالمحافظتی بالتوراتی چل تورات بحفاظت گوئی والعملی او دا عمل کولو پا تورات بانی
چې تاسو په تورات باندې عمل کوئ او د دې د احکامو به حفاظت کوئ په دې کې به د خپل طرف نه ځان نه شپېشتي نه رادن نه کوئ ورفعنا پورته کړو منګه فوقکم پورته ستاسونه اتورا کوئی تور لرام اصل کې داسې وشو چې بني اسرائیلو اول دا خبره اوچته کړه چې یاره موږ له یو کتاب پکار دی یو دستور راله پکار دی یو لایحه عمل لاله پکار دی چې موږ په هغې باندې عمل کوو او زموږ د ژوند د تیرولو یو دستور او طریقه وګرځي خو چې کله الله جل جلاله دوی ته د ژوند د تیرولو دپاره کتاب راولېږه او تورات ورته راغې نو د تورات نه یې منکار وکړو نو بیا دوی دا خبره وکړه چې یاره موږ په دې باندې عمل نشو کولی په دې کې ګران ګران احکامات دي او دا زموږ د وس نه بار دی نو کله چې کوی تور ته لاړل د دې دپاره چې الله ته د هغه خلکو نه چې هغې د سخي عبادت کړی دی د هغې په ځای باندې توبه وباسلی شي د هغې دپاره جرګه وکړی شي او په تورات کې چې کوم مشکل او ګران احکامات دي په هغې کې د کمی دپاره او د نرمۍ دپاره الله ته مینت او زاری وکړي نو الله جل جلاله په دې باندې هلته کې دا رحم وکړو چې توبه ولم قبول کړه او په تورات کې د احکامو کې ورسره گزاره وکړه نو دوی وی موږ نه منو دا الله دی بهر هله دغلته صرف دا ذکر کوي چې کله دوی سره الله جل جلاله دا رحم وکړو چې دوی له توبه قبول کړه نو دوی وی موږ دا نه منو چې دا الله دی د رسول پورې چې موږ په ظاهري سترګو باندې لیدلې حتا نر الله جهره بیا الله جل جلاله په دې باندې هلته یو بېهوشي راوستې ده یو مرګ یې پرې راوستې ده د هغې تفصیلونه موږ بیان کړي دي بهر حال دغې نه بعد چې کوم دی نو بیا دوی بیا توبه وباسله نو بیا څه وخت بعد دا یو آواز راوچت کړه چې موږ د دې تورات د احکام نه منو دا ګران دي او دا مشکل دي دا زموږ سره د منلو نه دي نو په دویم ځل باندې الله جل جلاله د دوی د دغه دپاره جبریل علیه الصلات والسلام راولېږو او دا کوهی تور دا غر یې داسې اوچت کړه او بر یې په دوی باندې ونیسو او ورته وی ایمان ناړی په دې تورات باندې او د دې احکام ومنئ ګنې دا غر به تاسو لره خلاص شي او لاندې به چکڼیا شي دوی چې هغې ته وکتېدل دوی وی او موږ منلی دی سمعنا خړونو کې ځان سره وی واسوئ نه منوې چې ده بعضې خلک دلته وایي نه غر اوچت کړی نه صرف دی ورته وی چې دی کوی تور ته وګوري سوره دنګ غر دی ګوره دا به لره خلاص کړم موږ وایي نه سورې عراب کې الله فرمایي که انه ذلتن دور الله اوچت کړو ته وایي ګن صاحبانو داسې د پاسه یې پینیولی وو نو چې کله دی د تورات احکامو ته غاړه کیښوده نو الله جبریل ته حکم وکړو چې بس دا غر تینه لرې کا نو غر تینه الله تعالی لرې کو او د دوی توبه یې قبول کړه د هغې نه بعد دوی بیا ولګېدل او دوی چې کوم دی نو څه وکړل هغه وعده یې ماته کړه او بیا چې کوم دی نقصانونه وکړل او د تورات نه انکار وکړو نو الله هغه ذکر کوي وإذ یاد کا وخت اخذنا چې واغستې د منګه میثاقکم فخواد ستاسونه ورفعنا پورته کړو منګه فوقکم پورته ستاسونه تورا کوی تور لرم وقلنا اوې منګه خذوا واخلئ تاسو ما هغه کتاب آتیناکم چې موږ درکړی تاسو بقوت په قدرت سره واذکروا یاد کئ ما هغه احکام دا خذو نه بعد چې کوم مادن دا عبارت دی د کتاب نه او دلته د وذکرونه بعد چې کومه ما راغلې ده دا عبارت دی رس نه د احکامونه وذکرو یاد کئ ما هغه احکام فی چې په دې کې دي لعلکم د پار د دې تتقون چې تاسو ځان بچ کئ د غذاب د الله تعالی نه لعلکم تتقون عقاب الله چې تاسو د الله د غذاب نه بچ شئ د دې لپاره نو دې خو وقتاً قبول کو وای غستې دو خو لیکن بیا دې نه انکار کو نور بسی اللہ تعالیٰ دے دی لنبانے جریمہ ذکر گئی اور لنبانے نقصان
ثم او بیا تولیتم تاسو اعراضکو من بعد ذالکا فستدینا دلتاو اللہ سردہ وعدہ اکلا چی او منگ تا قبول دیو منگ بے منو لیکن بیا ہوں عملا قبول لکو بیا ہوں دا تورات پری خودو او انکار موتی اکو خو بیام تاو سر اللہ احسان کلے چی داری کی درمانی فورانی درمانی غذاب ندر آستے اللہ درمانی دیر لوی فضل او احسان کلے دی رحمتی کلے دی چی پورانی درمانی غذاب ندر آستے بیا دلم اللہ جل جلالی ہوتے ہم درکو فلولا فضل الله كشرنه ميرا باني دل الله تعالى بترك العذاب فبري خدلو ده غذاب سرا يعني معنى كشر الله خبل فضل نه وکړو غذاب درمان نه پر خوده ولولا فضل الله كشرنه فضل دل الله تعالى ورحمته او رحمت دل الله تعالى ده فضل الله نس مراد ده او رحمت نس مراد ده نعم مفسرین وی دا فضل اللہ نا مراد امحال لے محلت ورکول اللہ در مان اخفل فضل داو کو چھ محلت دل در کو محلت دل در کو غذاب در مان فوراً ناو نستو او در رحمتو نا مراد دادے چھ اللہ تعالی تاسو توبہ قبول کلا او در قبول لطوبی در پار اللہ تاسو لطوبیک در کو فلولا فضل اللہ کچرنوے میرا بانی دا اللہ تعالی و فضل دا اللہ تعالی علیکم بتا سبانی و رحمته او رحمت دا اللہ تعالی بتوفیق التوبہ دی پا توفیق دا توبی سر لکنتم خامخا وی بتا سو من الخاسرین دا تاوانیانونا فورا تاوانیانو سن دی چی دا اللہ دا احکاماتو نے انکارو کو دا اللہ وعدے ما تکلا خو فورا تاوانیان اللہ نکلو بے وطم دا توبی دا پارا ٹیم ورکو دی سر و فورا لگوی خا لکنتم من الخاسرین فورا خام خاتا سبوی دا تاوانیان دارک فورن نا اللہ در سر اخسانو کو دارک در مان غذاب امرو نستی دو محلت دل امدر کو او پایندہ کی دل بیا توفیق دا توبی در کو اس وقت اللہ تعالی دا خاسرین ویو مثال ذکر گئی تا سبدا سی تاوانیان وی لکستان نلوان دے داود علیہ السلام و السلام قوم چا اللہ سنگ تاوانیان کرو دیتا ویلے کی کی پا اسطلاح دا تفسیر کی تخویب دنیوی چکل پا یو قوم مانی یو آلات یو مسئلہ را غلی او دنیا کی پی اللہ تعالی غی غذاب کری اندیت ویلے کی کی تخویب دنیوی یعنی دنیوی سزا مدیتم اللہ جل جلالہو دو دنیا سزا ورکی او خیوتا چتا سر اللہ دا سم کولی شو چکم کار اللہ تعالی دا حضرت داود علیہ السلام دی قوم سر کرو او تاسو بیدا سے خاسرین گرزولیو یا کسان مخ کی چاگی سنگ خاسرین گرزولیو خو لیکن دا پتا سو مانی دللہ اخسان او فضلو جتا سر دا عملو نکو ولقد علمتم اللذین اعتدو پا دی کہ اللہ جل جلالو اس یو واقعی طرف تا اشارہ کئی پا بنی اسرائیلو کی یو واقعی ذکر دا چر داود علیہ الصلوۃ والسلام په زمانہ وا نو د بحر قلزم په کناره باندې یو کله د داغینوم دی ایلا ایلا یو کله دی لکه نن سبا او د خلق په کتابونو کې چې داغینوم لیکن ایلات وتلیږي نو دغه ایلا کې چې کوم لنو د یهودو د دغه بحر قلزم کې ځان له بندرگاه جوړ کړی وا او دی دا میانو نیولو پی شوارانا تجارت بے کو او دی بانی بڑی ارزیاد خوشحال و شوک بے ساتو نو اللہ جل جلالو پا دی بانی بطور امتحان دا پا بندیو لگولا چی میان بنی سی خود عبادت پر از بانی و میان ننی سی دی یهودو دی عبادت رس سیوانو دا دی خالی رزوا دی خالی پر از بانی بتاسو میان ننی وی باقی دا پتی شپک رزی جکم نین دا زان لنی سی او دغه یو ورځ چې کوم د خالی ورځ ده دغه 24 غنټې په تاسو میان بند دي ځکه دلته قرآن او حدیث کې چې کله ورځ او شپه ذکر شي د دې نه به قمري ورځ شپه مرادي شمسی نه لکه عام طور زمونږ استاسو شمسی ورځ شپه چې شروع کیږي د ورځې د شپې 12 بجو نه شروع کیږي لکه عام طور دا خلک چې کوم دی نو 14 اگست مناوي
نو په 13 اگست باندې چې د شپې 12 بجې شنو بیا غي غنخري تماشې شروع کیره 14 اگست شروع شو یا د جنوري کې اکثر په دې غیر چاپیر علاقو کې خلق نیو هپیر بیانې د نیوی کال خوشحالي الان کې شریعت کې دا بالکل نشته ری اناغه نیوی هپیر چې مناوي نوم چې په دغه 31 دسمبر باندې د شپې چې کوم دینو دولس بجی شن خلق وی نوی رس شروع شو نوی کال شروع شو خو اسلامی رس چه کمدن دا شروع کی گی دش پیسر متعلق دا ماخام نا لگه مثال که طور پر پا دیرشم رس دا روجه بانی چه منگ روجه ما تکو نمونگ بایی نن داختر شپا دا ندک روجه ما تینا بعد داریک چه کمدن داختر اوقات شروع شی پا دی سر بیاد صدق فطر یو مسئله متعلق دا خوچون گئی دا نظم بهر حال دې ته دا ویلی شو چې جمعې پر ځمانی د ماخام د بانک نه بعد تاسو باندې میان نیول بندي در خالی در ماخام در بانک پورې دا ایرازه وشپا دیګ به تاسو میان نه نیوي چونګې دې کې خوغه خباست برودو يهود خو کار دا و چې دې به الله او د الله د پیغمبر نه انکار کوو د حکم نه نو دې ولګېدل ندی بانی چپا بندی ولگی دن دی با حیلی کولی دا میان نیولو دا پارا او حیلی بی داسی بی چکل بی دا دریا پا غال بانی دندو که اکنستو یو ولی بی وطرا استا نو دا خالی پر از بانی انشاءاللہ شپکم اسی پارا که بطرایشی دا میان با دم ردی رو چه بیل کل دا غب پتکلو دا دریا دا مخ بی سپین کلو نو خام خا اگر دندو کی تا چه وبرا بایدی نو اگه که با میان راتلل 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 نو دایو د خالی پر از باندې اډنډو کې چې میان وډکشن هغه پسې به ورخ باندې کو او د اتوار پر سار براله لو بوجای به تر اډک کړی دا خو موږ د اتوار پر از نیولې دي او یا بعضی مفسرین وایي چې دای به او د سیا د غسل لپاره دریاب غاړي تړل د جلاس به ورکا تا کو مې بخام خا په کراغه زکه ملک بد میان وډکو د شاته به را لړک او شمل تان مې او د سونه کړی شو بیا چې به لاس ورکاته که مثال که طور پر اومیه به مخې ته راغې نو به ویشتو اخواشه خوله کې مې نه اوبه نه چولې شوې په دې طریقې سره به میان اوچې ته راویشتو مې خو چې اوچې ته راولې نه خامه خامړېږي نو د خالی پر از باندې ماوستان یا د اتوار په سار به راټول کړو دای به وې دا منګه د اتوار پر از نیولې دي یعنی د الله تعالی په شرعي حکم کې به تاخير کوو تبديل به کوو مدا الله تعالی په دې باندې په دغه ټیم کې پابندی لګولې و چې دې وخت کې به تاسو دا کار نه کوئ لگا سنگ چه قرآن کریم که اللہ تعالی پا مسلمانانو ماندی دو جمعه پر از بانی دو بانگ نبات پا پابندی لگولی دا یا ایواللذین آمنو ازانو دی لسولاتی می یوم الجمعاتی مومنانو چه کل جمعه پر از بانی بانگ ویلی شد جمعه دا پارا فسقو الى ذکر اللہ و ذر البیع نبیاد آغی نبات دو دنیا کار کول دا ناروا دی او دا اللہ ذکر ترازی او زمون خلک چې کله جمعې بانګ ویل شي نه بعد به بیا رو رو کیږي بیا به کله د لامبل لپاره ځي کله بل سره به ځي څوک به دکان کې ناسي څوک به ډوډۍ خوري دا ټول حرامو کې راځي کم کارونه چې جمعې د کار نه علاوه دي نو باغه په جمعې د بانګ نه بعد کول چې کوم دین دا ګوره حرام دي بهرحال دیو لګي دل خالی پر ځوانی چې میان نیول نو د درې ډلې شو یو ډل داسې وا چې په خپل باندې میان نیول دویمه ډل داسي وا چې هغه میان نیولم نو دی به منع کول او دریمه ډل داسي وا چې هغه به میان نه نیول خو لیکن دی نه منع کول نو کوم ډل چې میان نه نیول او دی منع کول نو هغه په باره کې د نجات الله اعلان کوي چې دی ما نجات ورکو او کوم ډل چې کوم دی چې میان به نیول هغه الله تعالی شکلونه مسخ کړل الله په غضب راوستو شادوګان او خنزیران دې جوړ کړو زګه علما فرمای الجزاء من جنس العمل دا بدله چین دا جنس د عمل نه نو دی به هیلی کولې د الله حکم به بدلو نه الله د شکلونه او مخونه بدل کړو او غدرې مډله چې د ابن عباس سی وای ابهم ما ابهم الله کم ځای کې چې الله تعالی بس قران کې پوشیدګی کړې ده انده به پوشیدګی کوي کې بیا بیان مکه وای دا څنګه او دا څنګه نو دا الله تعالی دنیا ته خودل چې ګورې څوک زما په احکامو کې تغییر او تبديل کوي نو زول شکل بدل کوم نو دیل اللہ تعالی شکلونه بدل کړل او شادوگانی دی جوړ کړل یو حدیث شریف کی راضی بخاری شریف کیم دا حدیث ته ترمذی کیم راغله دی ابو داود کیم راغله دی چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې قیامت ته نزدې به زما په امت کې خلکو نه شادوگان او خنزیران جوړ شي
نبی علیہ السلام نے چا سوال کو اے د اللہ پیغمبر ولید ب کریمہ نہ وئی وی وئی با نبی علیہ السلام ی یصلون و یصومون و یحجون دی ب منزم کئی دی ب روجم نسی دی ب حجونم کئی بیا ولی جی وی دی ب گانی بجانی دمر ڈیری اور چ دا غیر وجب اللہ دی شکل نہ مسخ کی نونن گور دا ڈیر لوی نہ ہو ستر اگلے دی چ بس پہاڑ موبائل کی پہاڑ ٹی وی کی پہاڑ زے کی گانا دا گانا دا گانا دا گانے اور ادل گور حرام دی اللہ پہ خفقی کو دا اللہ دا رحمت تے بندل رکی گی نو پرمائی دا گور بیا م اللہ دا گران چ شادو گانو خنزیران جوڑ گی سنگے چ دا غین جوڑ کلو نبی اسلام ی دا غو وادر زما امت کی بم اللہ جوڑئی اللہ دی منگا عطا سٹول لگانو بجانو اور ادل نہ بچ کی پرمائی ولقد بتاک سرا علمتم پی جندل اتاسو الذين آكسان يعتدوا چه دي زياده کلو من کند تاسونا في سبت پرزد خالي كي فقل لا اوه منگ لهم دي تكونو شيطاسو قردتن شادوگانو خاسي اينا زلیلام زلیل شادوگان شي او بل زي كرازي خنزيران فجعلناها نمونگ اگر زول دي لرا دي واقعي لرا نکالا عبرت دا ها زمير دي واقعي تراجعه دي خان فجعلناها من قبر زولدا واكد دين قال عبرت لما د باردا چا بين يديها چوان دي دينو وما د باردا چا خلفها چرستو دين دي تفسير مدارك معالم التنزيل دوالو لکلی دي چدل دکی دا ضرب مکانیم دے ضرب زمانیم دے دا بین ضرب دے نو زمانیم دے مکانیم دے د باردا اغه خلقو چمخ کی تیر شوی دی او رستو برازی دو پار دا آغا زائیونو جو مخ کی دی او کرستو دی دوالا پکی رازی او سوال داری چھے دو رستانو خلقو دو پار خودی عبرت شو پایی که خود چا اختلاف نیشتے چھے دی رستانو خلقو دو پار عبرت نیدے که منگا اینو مورو نمونگ مانی عبرت رازی او گر اللہ تی شادوگان جوڑ کرو اللہ تی شادوگان جوڑ کرو خود دی نمخ کی چھے کم خلق تیر شو نغیر پار خودی عبرت زگنو چا خودی نمخ کی تلیو داغی دو مفسرین حضرات داغی دو جوابو نکی لومبے نمبر جواب دا غی دارے چغدی نہ مخ کی کم تیر شیو نو غی تا د دی دا خبر او رول شیوا چ یو قوم بدا سراشی چ غی بس کئ د اللہ دا حکم کی به تبدیل او تغیر کین دا غیر وجب او اللہ تعالی شادوگان او خنزیران تے جوړی لگا سمن دجال لیدل نه خو زمن ایمان دے دجال برازی تا سڈیر سیزون من لیدل نی دے من سر اوس نہ دا غی خبر یرا او ای بچ تے دا برازی من سر عبرت دے د کشان دی دی دالی دلی لانو مخکنو کومونو خواهی تا دا عبرتن او رولی شیو او ما خلفهان اغا خلق مراد دی چه رستو را روان دی او منگ آتاسو یو منگو لی دل او یا چا مانا کرده چه نا دا ما خلفهان مراد اغا خلق دی چه اغای مخکی تی دغا وقتی موجودو دغا یدی هانا چه کم کلی دغا وقتی موجودو او دا ما خلفهان مراد داده چه کم خلق دغا وقتی موجود نو رستو را روان دی اللہ وی دی ما عبرتو گرزو دا موجودین دا پارم او دا راتلون کو دا پارم نگورا فجعلناها من اگرزو دی واکی لرام یو یا دا ها زمیر راجی دی شادوگانو تا فجعلناها من اگرزو دا کردتن دی شادوگانو لرا نکالن عبرتو لما دا پار دا چا بین دیها چوان دی دینو وما خلفا و رستو دی دینو دا کلونا وموعزتن او نسیتو للمتقین دا فار دا متقیانو نو دو متقیان نه در ټول خلکو دو پار نصیحت دی خو متقیان دینا فائدہ اخلی او نور خلک دینا فائدہ نه لري د دې وجه الله غي ذکر کړو نو دا د یو جریمه شوا اوس دویم نمبر جریمه د الله تعالی ذکر کړي دویم نمبر نقصان ده دی چې ګور الله سره مو وعده وکړه هغه وعده مو بیا ماته کړه څنګه مو ماته کړه دویم وعده تاسو را لې په خپل موسی علی السلام نه مطالبه وکړه او چې کله موسی علیہ السلام د الله د حکم مطابق دا واستوي چې غواله لګی نو بیا هم سوکړو پاره کې ټال مټول شروع وکړو ټال مټول شروع وکړو نو سوال هم په خپل باندې وکړو او بیا چې الله حکم راغین پاره کې ټال مټول شروع وکړو او دې کې دا خبره ده چې کله د داعین په زول سوالات کول شي د پاره د تاخير د حکم نو بدی کې الله تعالی په دې بنده باندې هغه تشدد او تکلیف راولي اصل واقعی سنگو آسو چل شوی ری نو دیده که دی مفسرین و حضراتو یولی بحث پا دی خبر بانی جاری دی چی
آیا دا خبره دا اوس ویس قال موسی چې کوم د واقعي خبره ده او ویس قتل تم دا دواړه یو واقعي ده کو جدا جدا واقعي دي نو عام مفسرین وی چې دا ټول یو واقعي ده نو واقعي به څنګه ده وی اصل کې داسې شی و چې بنی اسرائیلو کې یو سړی و دا هغه نوم و عامیل عامیل نوم و او ډیر مالدار و خو د مالدارۍ سره سره چې کوم دی نه هغه انتهایی بخیل و ډیر زیات بخیل و نو د ده یو رواره و څوک وی د تره زوی و څوک وی رواره و هغه به محنت او مزدوري به کول کسب به یې کو خو لیکن کفالت یې په هغې باندې نه کېده ګرانه وه نو یو ورځ یې ورته هغه ووي چې یاره که ما سره لږ امداد وکړې نو څنګه به وي زما کار ډېر مشکل دی ما ته ګرانه ده اوس ته خو هسې مو څوک دې شته دی نه میراتی میراتو مو نو دومره بخل نه څه له کاره لې تاله خو الله ډېر زیات مالونه درکړي دي دې کې نور اقوال هم شته څوک وایي لورې وهغې ته غوښته خو نه صحیح قول پکې دا ذکر شوی دی د دې نه انکار وکوي نه ځان له وي ګټه زه ستا ذمهوار نه یم دی ډېر پریشان او خفه شه چې ګوره بې ما سره همدردي نه کوي څوک به را سره کوي دا خو مې خپل دی تره مې دی یا مې د تره زوی دی ډېر خفه را روان شو چا ته تپوس وکړو نو په معاشره کې غر وخت چې کوم دی مفسدان خلک موجود دي چې ده ورته حال وي هغه وته دا خو ډېر اسانه ده وي سړی مړې که نو خلاص به شي تنه او ټول مال به تا ته زر منتقل شي بس دی مو لګېد او هغې چې کوم دی اووجو چې هغه یې کله مړ کړه نو بیا موسی علیه الصلاة والسلام اول دی ته خو پته وه چې اصل مدعیان موږ یو چې موږ دعوه نه کوو نو څوک به دعوه کوي او مدعی دپاره ګواه پکار وي مدالې دپاره قسم پکار وي چې موږ دعوه نه کوو نو موږ باندې څوک څه کوي چې ګواره نه غواړي نو موسی علیه الصلاة والسلام پسې راغلی وي دک شان جي زموږ اتره زوی ری یا تره مې ری چا مړ کړی دی او دک شان دې غورځولی دی راته د دې به څه کیږي موسی علیه الصلاة والسلام ته د الله نه سوال وکړه چې موږ ته د ده غلاګر وښی اوس دی د خدا پته نه وه چې دا به الله موږ ښکاره کوي او موږ به نومبالي دی خو بس دا مړ شو لاړو خبره ختمه شوه لکه دې زمانه کې هم نعوذ بالله خلک سوره سوره ظلمونه وکړي مړیم کې بیا ولا جنازه کې ودرېږي پته ونه لګي ولې هغه وایي پته څه نه لګي خو الله پاک مرګ خامخا ښکاره کوي یو عالم د خولې نه مې دا اورېدلي چې د کتاب کې مې لیدلي وي څلوېښت کاله دې پکې تیر شو خو الله پاک به خامخا هغه وینه چې کوم دن دا ضایع کوي نه دا به الله ښکاره کوي قاتل به ښکاره کیږي الله دې موږ تاسو ټول د یو بل ته په بد نظر د قتلو نه بچ کړي قتل خو ډېر لویه خبره ده به هر حال دې چې کوم دن دا قتل په ټولو دا یو طریقه وکړه موسی علیه الصلاة والسلام وتی تاسو داسې وکړئ لاړ شئ الله پاک فرمایي چې غوا راولې هغه حلاله کوي او د غوا سیسه راولې په دې مړي باندې راکاږئ نو دی به ژوندی شي او تکې بنې تاسو ته به حل ووي چې آیا زه چا مړ کړی یم او ولې مړ کړی یم دا ټوله خبره به تاسو ته څرګنده شي نو که دوی په دغه ټایم کې بس ډایرکټ تللی وی لاره کې هر غوا اخیستی وی راوستی وی حلاله کړی وی نو بس هغه مقصد به پوره شوی و خو چونکې د دوی په فطرت کې دا چوچ را اگدول و لندول و دا پراتو نو دی وجه عبدالله ابن عباس سیبون پرمائی لما شددو شدد الله علیهم کل چه دی گرانواله که اللہ پی گران اکلا نو دی را لجسم غوا بی او عمر بیسی او رنگ بیسن گئی او اخکار بی کلی که نبی کلی او پا کم پوزیشن مانی بی رو رو گرانو لگرانی دو تا رو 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 اولی چه صفت دا شید زیادی که نگرانی گی با هر حال غوا دی بیا یو الگ سر ومونده الگ چې کوم دی نو مور سره ډیر زیات نیکوکار و پلار یې مړو او د هغه یو سخوندر کې و هم په دغه صفتونو باندې برابر وه چې کوم صفتونه قرآن ذکر کړو چې رنگ به زیړ وي خدمت به نه کړی پټه به نه جوړه عمر به چې کوم دی درمیانی وي دی چې هغه سره ومونده هغه پسې لاړه لغه وتې دا زه نه خرڅوم وینه دا موږ لراکه وی پا زمانه کې به قیمتي غوا چې ون پدری دی رحمه باندې وکیدا وی موږ لرا کوي نه زدان خرصوم وی اورې ز کور مور نه مور ته وی مور ته دمن خرصونه چا ول مشوره ورکړ الله به پستا ژوند بدل کی خدای ته ضرورت دی وری کوي ګرانه ور کوي وی دی وسره خیر خبر په دی باندې وکړه چې دا به موږ درکو
خود دی دا چامړه چې کوم نن دا به مونږ ته مشکو او د سرو زر نه ډکوي پاغي باندې پیسہ شو چې بس خیره اغوا چې دی کله غنه واغست او غته سرمنډه کړه او دغه یو اندامې را واغست سو کوئی جبا وا سو کوئی جگر دی دینه چته مونږ وایو سو کوئی تورې دی سو کوئی لکایرا خو بس یو اندامې را واغست که قران کې به بازه ها راغله دی او دغه مړی سره ټچ کندې کیناسته د خبره وکړه چې زه پلان کې وراره وجلې ما او زه دک شانتی چل سر شویده بس اللہ دا طول واقعی ما خیطر آوستا دا خو عام چه کم مفسرینو ذکر کردی دی چه دا یو واقعی را رستو دا نغی دا پا دی ترتیب بانی ذکر گئی خودی مانی بیاسی اعتراضو ندی پا دی واقعی مان پا دی طریقه سر امام المفسرین علامہ حسین علی رحمت اللہ علیہ میں توجیه کردی دا آوی چه ندا سنوا وی اصل کې دیتا د وعده لالولو دا حکم چې شیو نو دا د دې لپاره شیو چې د دې د سخی عبادت کړو چې د دې د وړو نه د سخی دا محبت وزي چې وګوره که دا غوا دا سخی دا سیزونه چې کوم دین معبودان وین د ځان حفاظت به کړو نو چې د ځان حفاظت یې ونه کړندی له موږ سره عبادت کوو نو د اهانت د معبود دپاره دی ته حکم وشو چې تاسو یو غوا لاله کوئ چې دی د زړو نه دا خبره وزي او سره چې کوم دین هغې نه بعد بیا دا واقعا د مړي مراله ځکه چې اصل کې دی کې سوال هم دا واردېږي ابن کثیر راوړی دی کانو یطلبون البقرة الموصوفة 40 سنة ځکه عقل هم دا وایي که نه دا دی چې رالل سونګ رنګ به وي نو بیا لړل رک به شو رک به شو نو سمود آباد عمر به سي نو بیا به سمود آباد رکو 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 بیا به رالل او ای به سوره نو ابن کثیر وایي علامه ابن کثیر وایي سلویخ کاله دی دی غوا پسې ګرځېدلي وو سلویخ کاله نو چې سلویخ کاله دی دی غوا پسې ګرځېدل نو مړی کوم ځای پروت و دا مړی بیا کوم ځای پروت و نو هغه هم دغه سوال له اوچت کړی دی نو دا ځای کې یو اختلافي د مفسرینو یو ذوقي اختلافي معرکة الآراء مسله ده خو زما خپله چې کوم توجیه خوښه ده نو هغه د امام قرطبي او د روح المعانی چې کوم تفسیر کړی دی هغه اسان هم دا بنده پې سمجھ ته راځي هغه وایي اصل داسې وا چې الله تعالی دی ته حکم کړو د اهانت د معبود دپاره د سخی د اهانت دپاره ورته دا حکم وکړو چې تاسو دا غوا حلاله کوي چې ستاسو د وړونو نه د سخی د عبادت دا جذبه ختم شي او د هغه محبت ختم شي نو دی چې غوا حکم ورته وشو نو دی وایي څنګه غوا بهی نو بیا به لړل رک به شو نو سمود آباد به رالل عمر به سي نو بیا به لړل جی رنګ به سي نو بیا چې ډېره موده دې پسې وګرځېدل وګرځېدل نو څلوېښت کاله بعد چې دا غوا ومونته یار سو موده بعد چې ومونته او دا لالول وخت راغی نو بعینه په دغه وخت کې دا مړی موجود شو دا عامل نومې سړی دا وخت کې مړ شو او د ده وارثان نالل هغوی دا شکایت وکړو نو الله حکم راولېږو دی ته وایي چې دا تاسو کومه غوا حلاله کوي نو د دې یو اندام راوالې په دې مړی راکاږئ نو دی به الله ژوندېږي او دی به کینی او تاسو به حل ووی نو زدا چې کوم دین بیا صحیح کیږي چې اصل د اهانت د معبود دپاره حکم راغلی و خو د مړي دا واقعه سره دغه شانتي هغه متفق علیه راله نو بیا دې سره تبصیر هم اسان شي او بنده ذهن ته رام شي خان نو ګورئ وته په دې ځایونو کې دومره وختونه اخیستل نه دي په کار چې دا داسې شي او داسې شي او داسې بس مقصد د دې نه څه شی دی د بني اسرائیلو هغه جرم ذکر کول دي چې د الله په حکم کې ټال مټول کوو باقي یو واقعې را دوه واقعې دي سې کړو سې نه کړو ما تر دواړو طرفینو خبره ذکر کړه دا ټول مفسرین زموږ دپاره قدرمند دي او الله دې ټولو چې کوم وفات دي په قبرونو رحمتونه نازل کړي دا د قرآن خدمتونه یې کړي دي ځکه دا قرآن آسان شوی دی نو فرمایي وإذ یاد کا وقت قال موسی چې اوی موسی علیه الصلاۃ والسلام لقومه قوم خپلتا ان الله بیشک الله تعالی چې امرکم حکم کوي تاسو ته ان تذبحوا دا چې تاسو ولال کوي بقرتن یو غوام نو عام مفسرین د بقرتن معنا کوي غوا او دې سورۃ تم زګه سورې بقره وی دي کې غوا بیان دي او اشرف علی تانوی رحمت الله علیه وینا د دین مراد غویری بیان القران کې ذکر کړی دي وی زکه داروست کوم صفاتونه چې را روان دي چارټ به نه ګرځولې جوتی شوی بنی یو ها او سالم به یو د چګ دای نشان نه به نه جوړ شوی د جګ نشان به نه ودا تعلق شته نه اکثر د غوی سره دی او کوم حضرات چې وینه دینه غوا مراد ده نغی وینه بقرتون کې دا تام د مؤنث او دا ان ها کې ها زمیر د مؤنث ته لون ها کې دا ها زمیر بیا د مؤنث ته صفرا اون چې کوم دین دی کې بیا مؤنث راغی وی دا مؤنث صیغه چې وتراجی دین دا غوا ده
بهر له دا خود مفسرین یو زوک دی وا وای سره منسکو خو بس حکم د الله او راوی لګو امون تانی سے تم وای چې زنګ پالا کو کې بازی و غوا چې کم دین خلق پیراتوم ګرځي یو جگ په ما چې هر څه په کوي نو بهر حال یا غوار یا غیر خو الله حکم قالو دی وی اتتخذنا ایت نسم لرا حسون پټو کو سلام دیولی وی وی مل مناسبت بین البقره والمقتول د مقتول د دې قتل کړي شوی د غوا په میس کې سم مناسبت دی منرالو وی زمون غوا مړه دا ته وای چې نه دغه وکا دا منرالو زمون سړی مړ دی ته وای چې غوا لاله گئی ها د دې سره دغه وشو ان قالو دی وی اتتخذنا حزوا قالو وی د موسی علی السلام اعوذ بنان سم بالله الله تعالی سرا ان اكون دا چې شمزو من الجاهلین د ټوکو کون کونا جاهلین مستازئین زړو کې نه کومه دا د الله حکم دی دا ته بیانوم نو جدی په دې باندې کلک شو چې او دا خبره ده نبی علی الله نسیوی قالوا ويدي ادع لنا ابل زمن د پار ربك عرفتا يبين لنا چې بیان وکي من د ما هيا سري عمر د دی غوا غوا خدي په جند په ما هو ما هي سر ته پوس کی ګندار ماهیت د شي کی د حقیقت غوا دی په جند خدل ته پوسو کو د عمر نو د ما هي لاندې ولي کوي ما عمرها سري عمر د دی نو قال وی و موسی علیہ السلام انه شان داد یقول فرمای اللہ تعالی انها بیشک دا غوا بقره یودا سغوارا لا فارز جن بودای دا ولا بکر نو جنای دا فارز دان جی عمر کٹ شویل بالکل زالا دا پاسی دون دا ولا بکر نو ولا سخیرا بلکہ سدا پختو کی من دا سی تبیا سخندر وایو زمیداری اصطلاح کی دا سی دا سخندر وای یو سخی یو بورا غوای او دی مینس کی چی نہیں تو سخندر وای بلکہ پختو کی معنی ہو کئی دوغا خیر اوان درمیانی دا بین ذالکا پمیز دی بڑا والی او دی جنہ والی کی فبعلو تاسو کئی ما سوت عمرونا چی تاسو حکم کولشی و سٹگورو تاسو دی پو عمر بانی سکا وی خوزی کند اللہ حکم راغی نالا لے کئی لولول رکو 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 نوی ہر سبانا و توگو وی رازی و تایج رنگ سرے نو بیا سمو دا بادر آلل قالوا دیوے ادعو لنا ابل زمان دا پار ربکا ربستا یبین لنا چه بیانو کی من دمال و نحاس دی رنگ دی نقال اوے دو انہو شاندار یقولو وی اللہ تعالی انہا دا غوا بکرتن یودا سغوا دا صفراو چتک زیالدا فاکعن خالص تیل و نحا رنگ دی نو مستاجی و مانا کولا لوکا زیالدا دا خکر دا سکو نوالا دا رسودر دی اخیری نکونو پوری دا زیاله دا بالکل بل رنگ پکی نشته خال فاکعون خالص رنگ دے دی لا نونن مخالفن پدی که مخالف رنگ نشته تصر الناظرین چه خوشالکی نظر کون کو لرا خوشالکی چا لرا کتون کو لرا کم سالی چه و تا گوری نغلا سرور ورکی خوشالی ورکی نخام خواهی و ساروی چه خیستهی پی یو رنگ ماندی او بیا خاص کر دا زیر رنگ دا انسان زان دا کینچ کئی دا سی خوشحالی دیئے کی یو مفسر لکلی دی وی حضرت علی سے پرمائی چھے سوک دگا دا غوار دا دیس چمڑا دا وی چھے سوک زیر پیزارا چھے اندتا بچھے دا خفگان اللہ نرہ ولی با خوشحالی دا علی سے پاوالا بانی مفسر دا کول لکلی دی چیر زیال پیزار ہے چیزے کا زیال سرمند انسان تا سرور و خوشحالی ور گئی رشد القرآن کی دا خبر لیکلی دا چی علی سے پرمائی چی کل یو بندہ زیال پیزار ہے چیندہ بدر پار سبب دا خوشحالی و دا سروری نو حاصل خیر و شر خوشحالی خفگان اللہ سر دی پیزار نبی نمانی خو لیکن صرف دا دا غیو قول لی دا دیر وجی وی قالوا دی وی ادعو لنا ابل زمان دا پار ربکا ربستا یبین لنا چی بیان کی منگ دا ماہی آسرنگ دی عمل دے دی عاملتن ام سائمتن دے عمل ممل کرے دے کنے سریدن کی دا سائمہ وی سریدن کی دا یو دا سی ساروی چی بس خلقو تے پڑے اوباسلے یو غب لاوبالی سری کی ماخام کور تلازی و بیازی یو خلق پاخور باندی ساتی دو خو خوراک و لورکی خود اغین کار غاڑی نو دا رہا تو وائے گور منگ بانے ان البقرا یکینن جن سے غوا چی دا تشابہا گڑا وڑا شوی دا علینا پا منگ باندی پی جنوی نچی دا بس انگوائی نو وَإِنَّا يَكِنًا إِنْ شَاءَ اللَّهُ كَچَرِ وَغَارِ اللَّهَ تَعْلَى لَمُهْتَدُونَا مُنْدُنْ كِيُو دِي لَرَا لَصَائِبُونَ إِلَيْهَا من بورسی کو دیتا دا با عمومو نو بیا جواب راغے
قال وی موسی علیہ السلام انه شاندار یقول وی اللہ تعالی انها بقرۃ یکنن دا یو غادا لا ذلول چن مهنتی دا تصیر الارض چاڑول دے سمکی لرام دی مهنت نرے کلے یعنی معنی دی زن پس یوی نظر آخ کلے ولا تسکل حرسا اونی دی خلوب کلے پر فصل لرام نجوتی دا چه پسل یا اوبا کلے دے یعنی معنی دی دی غالو تی ندا نی ارد گوزول دی اونی یوی راخ کلے دا انو مفسرین دا دے کہ ٹکی دی کلے دے یو جملہ چه دی ساروی دی غاو دی غوی دی اوٹی سر ارد گوزول او دارنگی چه کم دے نسو پاغی باندی یوی کول دای دا او بعضی خلق وی پا دی بانی بارون راڑی پا غویانو ماندی بوری پی راڑی وی دا مناسب ندی خواه زکر قرآنم دا غوا دا غوی دیوٹی چی زکر کلان دو سیزون بیان کلو کچری دا غوا غوی دا پار بارگیری وی بارا چول پی وی نبیا با قرآن که اللہ دل تا که وسردام بیان کلو چی دی کم بارم ندی راولی نو مفسرین وی دا بار دا پار اللہ اوخ بیان کلے دے خر بیان کلے دے اسی بیان کلے دے خچر بیان کلے دے دارشی اللہ خپل خپل ذمہ داری ور کلے دا خان اس پا کی ذمہ داری نیشتے اس کو خلق خرمانی مرد گرزائی یہ وہ پسی تڑی جگ پہ دارا گا مانچ پہ گئی تو تیر الارض آچ آڑو لے دزمکی لرا ولا دستل حر ساونی دے و بکڑ پسل لرا مسلمتن دا سالم دا من الغیوب دار یو غیب نا پا دی معنی اس قسم غیب نیشتے دا غیب معنی سو چارا ٹو گرزائی نو خام خواب پا دی سٹ باندی دا گدائی غا نشانو نجوڑ شی پڑے والی نو خام خواد جگہ نشان نبی جوڑ شی نا دا دی غیوب نا پاک دا لا شیط فیها لا لون مخالف فیها نشتر پدی کی یو رنگ خلاف مخالف رنگ پدی کی نشتے خان بس بالکل خالص رنگ اللہ دی لور کڑے دی یو شان نو قالو دی وطوی الان اوز جئت تارات لوکلو بالحق حقیقت باندی فزبحو ها دی علا لکل دی لرا وما کادو نون نز دی دی افعلونا چی دی کلو دی لرا لولا انشاء اللہ کچر دی انشاء اللہ نیوے لی نو دی بچرم دانو کڑی خدا بر دیو انشاء اللہ ولا مهددون ابن عباس سے بوئی کچر دی پک انشاء اللہ نیوے لی در قیامت پوری بدی رات للو تپوس بیکو بیا بتلل بیا برات لل بیا بتلل او دی نسل در نسل بدا خبر دی بدا غوالا لکڑی نوا خوچ انشاء اللہ وین زکو تا اللہ سانک لو دی علا لکڑا انور واقعی ماتا اس تذی کر کلا ویس قتل تم کی بات سبا خیر بیا تفصیل کوم انشاء اللہ چی دا جدا جدا واقعی دین سنگ دی اغزان لئے سر ذکر شد اغزان لئے او چی یو دن سنگا را دار سبا بیان کو بیاغی که خیر خان ترجمه تو سو گوری و ایز یاد که وقت اخذنا چی واغستی دو منگا میسا که کم پخوادستا سنا دا عمل دا تورات و رفعنا پورتکلو منگا فوق کم پورتستا سنا تورا کوی تور لرام خذو واخلی ما آس آتینا کم چی در کلیتا استا بی قوتین پتاکت سرا و اسکرو یاد که ما آغا احکام فی چی پدی کی دی لعلکم دا پارد دی تدکونا چی تاسو زان بچ کی دا غذابنا سمت ولیتم بیا تاسو یعرازو کو من بعد ذالکا فست دینا فلولا فضل اللہ کچر نو فضل دلہ تعالی پا محلت سرا و علیکم بتاسو بانی و رحمتو رحمت دلہ تعالی بالتوفیق التوبہ لکنتم خامخا وی بتاسو من الخاسرین دتاوانیانونا نمونا ولقد بتاکیک سرا علمتم تاسو پی جندلو الذین آکسانو اعتدو چدی زیادے کلو منکم دتاسونا تجاوز کلو دتاسونا فی سبتی پرز دخالکی بسید السمک پنیولو دو میانو نفقلنا و ایمن لهم دیتکونو شیطا سو کردتن شادوگان خاسی اینا زلیلا فجعلنا ها من اگرزول دی واکید دی لرا یادی شادوگانو لرا نکالن عبرتو لما دو پار داسو بین ادیها چلوان دی دینو و ما واسو خلفا چرستو دین دی و موعزتن و نسیت للمتقین دو پار دو متقیانو و از قال موسا پا وخجوی موسا علیہ السلام لقومی کنخ بلتا ان اللہ یامرکم بیشک اللہ تعالی حکم کئی تاستا انت از بحو چی تاسو علا لکی بکرتن یو غواغوی قالو دی ویتت دخزنا اینی سی تمنگ لرا حسون پٹو کو بانی قالو وی دو اعوذو پنانی سمب اللہ تعالی سرعن اکونا دا چی شمزو من الجاہلینا دو ٹوکو کون کنام
قالوا دیوی ادعو لنا او بلزون دپار ربکا ربستا یبیل لنا چی بیانو کی مندا ما ایا سرنگ دی عمر دی قالوا وی ودد انو شاندار یقولو وی اللہ تعالی انها دا غوا چی دا بکرتن یو دا سقواد لا فاردن چی نجنی دا ولا نبودای دا ولا بکرن نجنی دا عوانن در بیانی سوندر دا بین ذالکا پمیز دسخیو دا بودای کی ففعلو تاسو کئی ماسو امرونا چی تاستو کم کولشی قالوا دیوی ادعو لنا او بلزون دپار ربکا ربستا یبیل لنا چی بیانو کی منتا مالونو حاصرنگ دی رنگ دی قالو ویت موسیٰ علیہ السلام انہو شاندار یکولو وی اللہ تعالی انہا بکرتن دا غواچ دا سپرا او دا زیرد فاکی ان خالص تی لونو ها رنگ دی لکا زیرد تصر الناظرین چی خوشالکی کتن کو لرا قالو دیوی ادعو لنا او بلزمان دا پارا ربکا ربستا یبیل لنا چی بیانو کی منتا ماہی آسرنگ دا غوا عمل کون کی لکا سریدن کی ان البکرا یکنن جن سی تشابه علینا گڑوڑ شویر پا ممانی و اینا انشاء اللہ یکینن کچری غواری اللہ تعالی لمحتدونا مندن کیو دیلرا قالو ویدو انہو شاندار یقولو وی اللہ تعالی انا بکرتن دا یقواد لا زلول ان محنتی دا تسیر الارضا چارول دزمکی لرا و لا تسکل حرسا نجوتی دا چو بکل پسل لرا مسلمتن دا سالمت دا غیبنا لا شید پیا نشت دی و رنگ مخالب پدیگی قالو دیو توی الان او زیعت تارات لوکلو بالحق پاکی قدمانی فزبخو ها دی اللہ لکل دی لرا وما کادو نونیز دی ری فعلونا چی دی کلو دی لرا لولا انشاءاللہ که انشاءاللہ نوی لیم بیان شوق ولی اللہ دا سبق قبول و منظور کی اللہ زمانگا دی طول رضا شی اللہ زمانگا خیر خاتمی پی ایمان کی اللہ زمانگا دی طول لد دین خدمت والی دا قرآن شریف خدمت ران والی خیر خاتمی را لی پی ایمان کی اللہ مریضان لسیحتون ور کی مردگان تا بخنو کی اللہ زمانگا دی طول پا آخر وقتی دا کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.